اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د ملکن ټی وی قدر منو کتون کو نن مونږ راغلی و درګه بازار ته راځو دکاندارانو سره خبرې کوو چې د کرونا د لاک ډاون په باره کې داخلك سوی او دې ته سم مسلې دي او څه کول غواړي درګې د بازار د 3 جونیئر جنرال سیکرټری هدایت الرحمن صاحب سره په خبرې اترې کو چې دوی د دې لاک ډاون په اړه کې څه وایي. السلام علیکم ملک صاحب. وعلیکم السلام. ملک صاحب، د لاک ډاون د وجنې د دکاندارانو ته څه مسلې را پیښې دي؟ یاره جی، تاسو د لاک ډاون په اړه کې تاسو کو لاک ډاون خدا هو یو ټوله دنیا کې دا وبا راغلې ده او هغه څنګه پاکستان کې هم ده، خو لکه دې نه دکاندارانو تاجرانو ته ډېر غټ مشکلات دي، ځکه چې ټول کاروبارونه په ټپه ولاړ دي. دا دار سره دکان چې دکانونه چې دي هغه هر قسمه روزګار دی، نو هغه د سهار نه د ماښامه پورې نه کیږي. دا خلک چې کم روټین دي نو سهار د ماښامه پورې اوس لږ ټایم دپاره دکانونه کولو شي، نو په هغې کې هغه سودا نه خرڅېږي. یو روژم ده، سهار خلک ناوخته د خوبه راپاسي او بیا ځي واپس ژر ځي کور ته، نو په دې وجه دکاندارانو ډېر غټ مشکلات دي، ځکه چې دکاندارانو دا حکومت چې لاک ډاون ختمول پکار دي، لاک ډاون خو پوري ختمول پکار دي. زمانوم جمیل شاه د اتحاد جنرال سٹور درګه کې زمونږ کاروبار چې کم دی د لاک ډاون په وجه باندې ډېر زیات متاثر شوی دی. لاک ډاون دوران کې مونږ تقریبا میاش د کور نه نه یو راوتی، یو میاش، او په دې کې زمونږ کاروبار باندې ډېر غټ اثر پرېوتی دی. په مونږ بس کرایانې د بجلی بلونه دار په سیم شاټ تي مخکي او ګریانو والی کپنیانو والی نه مالونه غسي غیلم پیسې ورکولي هم پکې ونی شو. او برحال اوس چې کم دین او حکومت لدا پکار دي چېر زمون د کم دغه دي چېر نرمي ور سره شي دې نه سیوانه کې لاک ډاون. اجي صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. اجي صاحب، د لاک ډاون د وجنا تاسو سم مسلې پی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بای دې سکار دې د لاک ډاون چې کم دې لکه مونږ ته ډیر نقصان نه ورسو، په وجه دې مونږ یو غریبانا مونږ سره درې څلور پنځه نو ګران دي، په خپل هم غریبانان یو، خو لکه دې مونږ ته غټ نسخان نه ورسو. دا دوه دوه نیمې درې میاشتې په دې وجه باندې چې مونږ یو غریبانان جایدادونه نشته، دغه زمونږ دا دوکانداري ده چې دا وشي وروره مونږ خپلو بچو له رزق یوسو، چې نه یې وروره دلته چې کم دی لیو والا پنګ بس وروره دا چوکې او دا د غیر په مخه کړي چې کم ټایم دا غینه یا مونږ وروسته ولنګ دي اخوا دې خوا شو دوه څلور شپږ یا مثال نیمه ګنټه وروره دلته په سرم ولاړي. او لکه ډېر زمونږ خو دا توقع نه و چې د عمران خان به دا زمونږ د دې غریبانانو سره دا شی وږي، خو چونکې لکه دا شی چې کم دی نو دا په ټوله دنیا راغلی دی. اوس مونږ دوی ته دا خواست کوو چې زمونږ د دې دکاندارانو د غریبانانو دوی دې سمدت وکړي، مونږ د سرکاري پیسې یا نورسه دا دوی وایي بلونه مونږ پسې هغه دې واپس دغه دې راځي او بلونه مونږ داخلو هر قسمه. خو لکه دې موجوده حکومتو زمونږ غریبانان دغه وی چې زه غریبانان ختمو، خو دې سي ختمي چې بيخي ختمي په وجه دي چې لکه مونږ غریبانان او مزوريان نشته، دغه نشته زمونږ د حکومت د لاک ډاون ختمول پکار دي. یاره دا خو پکار ودی کې کمالدار خلک په دې باندې خپکیږي او خوشحاليږي، خو خپل ځاني چې مونږ ته سبا مې اجازه ميلاو شو نو مونږ ډیر زیات خوشاله یو په وجه چې زمونږ صدرک نه لګي. زمونږ سره ګور دادي پردي بچي مزوران دي، دا غو د رزق درک نه لګي که زمونږ یا لګي او یا نه لګي، خو دا غو د وجه زمونږ باندې پریشانی ده. دا لاک ډاون د وجه نه مونږ ته کمی مسلې دي، نو خو د روزګار په لحاظ سره ځکه چې مونږ روزګار والے کسان یو، بل دا دي چې زمونږ په روزګارونو باندې ډیر زیات اثر پرېوته دي. او لکه په دې کې په مونږ باندې کم مالونه چې مونږ راوړي دي، په مونږ باندې وګرایانی دي او چیکونه دي، د بار نه مالونه مونږ راکاغه نه پوره کیږي، نو ډیر زیات اثر پرېوته دي د لاک ډاون د وجه نه. تاج محمد نوم دی، د دې شوز والا صدر بزو، او مونږ ته د لاک ډاون په وجه باندې ډېر غټې مشکلات شروع شوي دي. ولی چې ار یو شی نن سبا شل او دیر شو په ګران کړی دی، په دې وجه باندې چې کته کپنې بندې دي او په غلا کاروبار کوي، او دلته کې مونږ یوې ګنټې نیمې لرا شو سن له زر پنځه سو روپۍ وګټو، نو په دې پس پونګ پسې وګرایه والا راشي د ډیرو سره پکې چیړو کو. لاک ډاون د وجه نه زمونږ حالات ډیر زیات خراب شوي، زمونږ د ډیرو کارخانو سره خبرې ترې مرادې شولې، او زمونږ د یوې بجې پورې ټایم دی په دې کې هیڅ هم نه کیږي. چې دا کم لاک ډاون پنګ باندې د الله د طرفه راغلی که نه، او دا بیماری راغلې ده، نو موږ کمزور یو، خو د دې د لاسه زموږ روزګار دومره انتهایي خراب شوی دی
چې لکن قرضدار ډېر زیات هغه ګرایه د مګرایه نو هغه غټ غټ دکانداران چې دي څنګه هغوی هغه چوټي موټي نه مني هغوی وجرم لکه خپلې پیسې راکوئ. نو زه به دوم چې زموږ حکومت طرف ته دا درخواست دی چې یاره زموږ دا څومره دوه درې میاشتې دا دوکان بند شو نو زموږ سره دې لکه امداد وکړی شي پوه شولې او زموږ روزګارونه چې کم دی لکه ګزارۍ کوله نو هغه چې کم دی اوس بالکل لکه ختم شوي دي لکه څوک روزیم نه روزګارونه بیخي پټه پدی ته. مونږه ورور د لاکډاون د وجه دومره خراب شو چې کرایان شارټ دي دا خو د الله خوشاله یو میاشت کری خو دغه د وجه ماب شو خو لکه مونږ سره کور خرچی نشته دا روجې میاشت د چا سره روجه ماتی پیسې نشته یو ګنټه یا به دوه ګنټو کې به تو څه کار وکړي دوه ګنټې تر روزه سامان راغونډ کېدل د لی ولاړ شي له پلوړ دي وي هغه څه سامان هم پاتې شي اکم ګاک چې درته ولاړ یا غم درنه لاړ شي پیسې هم لاړ شي نو نه مزدوري شته نه څه بل څه شته و نشته هیڅ هم نشته وروره هر سړی ښه تنګ دی او پته نه لګي مخکې بس کې الله دې پکې خیر واچي. ډېر دا روزګارونه چې دي د لاکډاون کې ډېر زیات متاثر شوی دي ځکه چې کتاب بازار ته وګورئ نو داسې دی لکه چې دا بازار نه خیال چې یوه شړه ښکاري ځکه چې هر سړی ته پته ده اوس تقریبا سه 12 بجې حکومت اعلان وکړي چې دا د سهار د 8 نه والی د 15 بجو پورې به کولاوي کله وایي د 1 بجې پورې به کولاوي خو په هغې یو باندې معمل لګېږي ځکه چې دغه 12 بجې شي بیا اعلان وکړي بیا دوکانونه بند کړي نو په دې وجه زموږ دوکانونه چې دي کاروبارونه ډېر زیات متاثر شوي دي بدل ته داسې لکه چې ګورنر هاوس ته راځي او صرف ساینونه کې او واپس ته ځي نور هیڅ هم نشته به دا قرضو سره زیری لګو او واپس تش ځو. نو دا دی چې لکه دې کې د خلک دي چې چا به په کاروبار دپاره پیسې په شراکت راخیستي چا به د بینکونو نه راغیستي چا به ول ځمکه خرڅې کړي چا به څه کړي چا به څه کړي او دوی ته هغه ټول سامان دلته خراب شو په دوکانونو کې په دوی پسې پیسې اوړي کرایګانې اوري بلونه اوري حکومت خو زر وایي دوکانونه بند کړي دوکانونه خو به بند کړو ټیک شو خو بل خو دوی موږ ته نه معاف کوي کرایګانې خو نه معاف کوي خو مالکانانو سره د خدای خو کې چې د وی میاشتې معاف کړي نور حکومت زموږ سره هیڅ هم نه دي کړي نه څه ریلیف راکړي په کار چې دوی د دوکاندارانو ته ریلیف ورکړي کم دوکانداران چې نقصانات شوي نو کم سه کم چې نیم چې 50,000 خو له ورکړي چې ډېر دا خو ډېرې کمې دي ځکه چې د دوکاندارانو په کرولاو اربو نقصانونه وشو چې دوی ته کم سه کم ریلیف ورکړي چې 50,000 نو خو کم نه او د دوی باقاعده انټری وکړي شي او نور دا چې زم په لکه روزه ده په دې روزه کې د دوی سره لکه ډېر رعایت وکړي شي ځکه چې دا ټول غریبانان خلک دي او ډېر زیات نقصانونه وته شوی دي. د لاکډاون د وجې زم کاروبار دومره متاثر شوی دی چې به مونږ دلته زه ایز خپل مزدور زمونږ په کاروبار دومره اثرات پر باسي دي چې د نیکانو هم کرایانه را باندې شارټ دي د سره باندې وګرایانه شارټ دي او دا غي سره سره چې کم دي زنګ سره کم مزدوران دي دا غوي تنخواګان هم شارټ دي او بل دا چې نور هم حالات ډیر زیات خراب کړي د ګاډي مار نه والي دی وړو کې طبقه والے مزدور نه والے تر د غټ غټ کاروبارونو پورې ټول متاثر کړي دي. نو بهرال زنګ د حکومت ته د فیډرل ګورنمنت ته دا خواست دي چې را د لاکډاون په مکمل توګه باندې ختم کړي شي ځکه چې عوام ډیر پریشان دي د وځي عام سړی خلا پرې دا دکانداران خلا پرې دا عام سړی دومره پریشان دي عوام دومره پریشان دي چې د کور کې د رزق درق نه لګي داس برګر اوجه د تاسو ګورې کنه بار لا تو ګورې بازارونه ګورې تاسو ته خپل اندازو شي. نو زمونږ به ګورنمنت نه دا مطالبه ده چې لاکډاون دی ختم کړي شي. درګي یو معیاري تعلیمي اداره د تعلیم سره سره د جسماني تربيت خصوصي تنظیم اعلی تعلیم یافته ټیچنګ سټاف قرآن او ديني تعلیم او تربيت خصوصي تنظیم د نرسری نا تر نهم کلاسه پوری داخلي شروع دي هيله پبلک اسکول درګي مين جي ٽي روډ درګي رابطہ نمبر 03248448728.